واخره باندې پوي ولګ لګ سمير باي خو نا ساغه پوي شوی امیر عمر راغله دې چې ما امیر عمر نن ناس دې اوره وخت را کړې دې غب شپ لګي ډېر ټایم بعد راو کيم لالا نن ډېر ټایم بعد راو زما خندا به سي غادي مطلب زما دا واز د لکانو په شان سم شکر کړو اورے گا جو پکی بل لگو تم بدلو اورے گا سو کو سان چکرا کرم دی آواز کے سب زان پاواز اورم علی پشان ویلکم ایچ ایم نہیں واغا چھوٹی مریم نا مریم پشان حامیر تبانے شے اے حقیقت تے قسم دے آواز داغی پشان ترازی چھوٹی مریم پشان امیر تبانے شے امیر نن جافلی را غشتی دی اے چھے ما امیر تما دعا کری اے چھے ما ازمون نیا بابا کنا ابا چڑی را غصہ شونا آئی بدا سی کولو ما ته چې کله مو څه ما مالت کې لوبې کولې کنه ما به چې کله مالت کې لوبې کولې کنه چرته جنې سره یا بل سره ما ته به داسې کې نو به زه پوه شوم چې ډېرې غلطې کنځلې راتو وعلیکم السلام ورېږا دا څنګه ښکاري زما زه خپلې خندا پسې خاندو يلا تو ولا ركوم لا ركوم ولا چی چی رات مات کو اے چما مو سمیر قسم دے چی اس بدا چی بنو اے چما دا با وسو تقریبا 12 13 بو او دا دن چالاک تے چسنگ چی توخی جوما امیر التلاٹ سی جافلہ وکی دا ډیر چالاک تے یرا امیر رنگا ما ایو بدمشی شوری کڑی دے خاص ریس تا کی گرزا میرا زدر سارا ما فل بدمشی مالا میت رازی امیر نن نہ زه بدماش شوم ایو بدماش یا اللہ ته امیر ماینس کی اور یا اللہ پجوان سٹیلین دا کمنٹ تو کرا پلس موقع ولا ورن کی یا اللہ دس ٹائم یاسین بھائی یاسین برو دعا فار عامر سو یا اللہ کین ناٹ ایکسیپٹ دعا فار ٹو یاسین بھائی فار عامر یا اللہ عامر این ٹائم پلس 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 ٹو ایوری تھنگ آمین واس پر دعا ہاں دعا کا شبا پلس پنشمنٹ دعا کا پلس پر بٹ پدغا کی سکوئر مان دی سکوئر کے پلس کے پنشمنٹ نہ وہ میں نہ کو دعوا میں ہوتا کا نہ نہ دعاؤں کا خزا او میں کا کنا وقت نہ لگیا نہیں ما بدمشی یو ہیو سم تھنگ ان یور فیس مطلب واخ یو سب لا نہ صحیح پنشمنٹ کا دعاؤں لو کا صحیح والا کولی دعاؤں کا میتھ کے انگلش کے ہوگا انگلش کے نہ نہ انگلش ٹیچر ہوتے ایز اے میتھس ٹیچر یا ما وہی دعا پہ ہو کچھ ملگری پیدا کم ملگری پیدا کم ظالم ہو ایز اے ہم سمیر شتا ہے چم شتا قیوم شتا نجیب شتا سکندر شتا اور ملا لنڈی شتا زہم شتا یسیم ایو آبائی شتا ایو بھائی ہم شتا وہی نمبر ہے جی ایف غواڑی جی ایف غواڑی ہایا شتا جی ایف غواڑی خوشی خوشی خوشی
خوشي غواړي خوشي غواړي جوان جوان انجوای کوي ها میرا غټ سړی جواب راکوا یاسین بھائی خوشی پہ جانے کا نا خوشی تم والے غریب خلق دیر پی جانے ما فیک آئی ڈی نہ ٹولا ماں کا فالو کری دی ولی ودا سے بھائی جانو مننه کوم چې د کوم د سمیر خاص ته دولت هاي ډیر هیلپ از کوم او ډیر سپورټ او کوم امیر یو جهان مننه کوم د ستاسو د سپورټ رو مننه مړه دا ټیک ټاک کې جی اف اور گرل فرینڈ چې کوم دي کنه زما په خیال کې چې دا غدي جی اف اور گرل فرینڈ ډیسپوزیبل انگلش ٹیچر انن سما پگاڑو واڑو شو ودا جی اف او گرل فرینڈ ڈسپوزیبل ماتا کاری چیکل ازڑا خواخ زڑا خواخ شی ستا تا بیدار سمیر بھائی ستا تا بیدار ز مانا دا سی گپ شپ تے دا جی اف او بی اف دا سی مزاق تے پختانی ندی بس الا دے پختانو ما ون ریدل بیوے وای زای چې کم زای کې يم خال ډیر دی خو پښتني ندی لکه بس دا بس چې وای پاله امیر دا جافلا جافلا ایوا کا شاهین الا ورا نوم بدل شو ایوا کا شاهین نانا بل سوکتے نو میڈیا مشکل بولے گا لینا استے بہت لڑکیاں ہیں بٹ پٹھانی اچھا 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 اے چما ولے غلی ناستی رور ولکہ یہ سب زائی ماشاءاللہ دیر خکولی دعا گانے کا بھی مون درنا ہیر نشو منوال اولا کی دعا پہلا پخیر آلی گیرا میرا تنکی سو مچ تنکی سلام سنگ ہے وعلیکم السلام یاسین بھائی واٹس یور سہری ٹائم سہری ٹائم از دری دل تا خود فی الحال یو ا دل تا کہ ہم 3 بجے دے مطلب اذان کو اغا بجے کی 4:30 بجے کی ہاں برکانہ پٹکانہ پینا جو ہے نا ہم 4 بجے کرتے ہیں تا دو گانوں